سمك تدا وانا كان تدوالي بقلال شوي وانا كدينو عتف زيا ده بديس ليش تودي يس تاسك كم زي بجو واري مالك يا خط ده تماتوس نه مش تمخ كيفين يدي ولو تور ده غادي بلاري غرزي ويدا كان دوي ده كم زوري ده ده وي راوليكي چكرو لرادي سرتي وور ده پاکستان مستقبل نه ریکرستا څوک نه پیژني عمران خان وایي زموږ ماشومانو کې څه خوراک کمی ده یو وزیر اعظم ته پته یي کاش افسوس خبره ده د ماشوم یم انشاءالله شپېته کاله پورې فارغه شو دا د کورسۍ څه لوبې کوي موږ پرېږده چې کوي دا یې والد صاحب دی دای بیماري وه نشته پکې چې پیسې ورله ورکړم دغه دی دغه یې چوټي وشوله بیا به دا هیلې ترافي کوي کوم چې یونان خلکو کوله انتقال مخ یو سل ایک سو سولہ سو اٹھارہ ساٹھ اکاس ساٹھ فرمائی لسٹوں دا ہیلیو تراپی کا وہی دے گرموں تا کہنے وقت خری غوڑی خری یہ بیماری لوش تک کمزوری کیسا تا ویلا دا ریکٹس والے تا شوی ہوا تاکہ نشتا ایک سو پچاسی ریکارڈ کی گئی نا زرو نمخ پینز زر یونٹ تا پکارو چاندی ورکڑی اللہ نور ایو تنا دے ویلا چپ دے ویلا گوئی د رحمالبین دی لس دی د اشپالو رای ده دغه مستقبل دی چې مونږ به نیو باون سال دی پاکستانی کھلاڑیان یو کله اوټ کیږو لکه د پیشې خلک ته فورس کوي مونږ ته څه پته وو چې ماشومان یم ګوټ کړي وایي راولیږي په بل ماشوم مت ته زه وښیم چې هغه څوک خفه کړی خوش سر دته یو څه کمزوري بیماری ده تو تا جی کمزوری سے بیماری دا ویسا نہیں ہے ہمیں کا کور کے گوڑے گوڑے کو اس سکا نا دیکھو اتنے بھی جیدہ کمیس تیو باس ہوتا ہو تو غرم ہوتے سما نا پختون نا خبر کلے یہ سو رہے پیش رہے عظیم پختون تیر شوے پا جنت کے بھائی سود خور دے مل مل معروب پہ وقت گیا شوے گوار کا گیا شوے دوڑی وار کا سو رہے پیش رہے غرم ہوتا کینا اور ٹول سمندری پہ کوزا کی دزوان بچی رہا گون کلے کو سوک تیر شوے جنت پہ وار کلے اتنے نیتے ہوتا نا کتل جیدہ رہے کتل جیدہ سونے دے ہوتا نا کتل ولی گوتے نہ ونی دا جو لوگ کولی مان